کابل یو ښار چې قانون پکې یوازې شعار نه بلکې عمل دی. هر هڅه چې د ټولنیز سلامتۍ پر وړاندې وشي له جدي عکس العمل سره مخ کیږي. د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې عملیات ځانګړو ځواکونو یو ځل بیا وښوده چې د مجرمینو لپاره د خوندي ځای تصور یوازې یو خیال دی. د کابل ښار په لومړۍ او څلورمه ناحیه کې د کشف تخنیکي او تدقیق ریاست اړوند د کشف عمومي مدیریت او ورسره ځانګړي عملیاتي قطعې منصوبینو لخوا بیلابیل هدفمند پلټونکي عملیات ترسره شول چې په پایله کې 2 تنه د نشه یي توکو د پلور او قاچاق په تړاو ونیول شول. له نیول شوو کسانو څخه نږدې 10,000 دانې زیکپ ګولۍ، 615 دانې تابلیت ګولۍ او 1 کیلوګرام چرس ترلاسه شوي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې عملیات د کشف او تخنیکي تدقیق ریاست اړوند د عمومي کشف مجاهدینو د کابل ښار په څلورمه او اوله حوزه کې کشفي عملیات سره کړه چې په نتیجه کې 1500 نشه یي ګولۍ او 1 کیلو چرس او 2 توپنچې دا نیول سوي او په تړاو یې 2 کسه مزنین هم نیول سوي دي چې دوسیه به انشاءالله عدلیې او قضایي ارګان ته وسپارل سي.